swam لامبا ووهله. who swam چا لامبا ووهله. چا لامبا ووهله. who څوک. who is he هغه څوک دی. هغه څوک دی. write ولیکه. write this دا ولیکه. دا ولیکه. after پس اور رستو. after you ستانه پس. ستانه پس. late ناوخته. am I late آیا ما ناوخته کړی. آیا ما ناوخته کړی. answer جواب. answer me مال جواب را. مال جواب را. birds مرغی. birds fly مرغی الوزی. مرغی الوزی. bless بهل اور اوبهی. God bless you خدای دیتا اوبهی. خدای دیتا اوبهی. call زنگ. call home کور ته زنگ ووهه. کور ته زنگ ووهه. eat خوړل. can I eat آیا زه خوړلی شم. آیا زه خوړلی شم. we مونږ. can we go آیا مونږ تلی شو. آیا مونږ تلی شو. him هغه. catch him هغه راټینګ کړه. هغه راټینګ کړه. catch راټینګ. catch ټام. ټام راټینګ کړه. ټام راټینګ کړه. کم راشه. کم بیک واپس راشه. واپس راشه. here دلته. کم here دلته راشه. دلته راشه. home کور. کم home کور ته راشه. کور ته راشه. soon جر. کم soon جر راشه. جر راشه. win وګټله. did I win آیا ما وګټله. آیا ما وګټله. now وس. do it now دا وس وکا. دا وس وکا. bark غاپی. dogs bark سپی غاپی. سپی غاپی. ask تپوس. don't ask تپوس یې مکوا. تپوس یې مکوا. cry چغې اور جړل. don't cry چغې مه وکاږه. چغې مه وکاږه. lie دروغ. don't lie دروغ مه وایه. دروغ مه وایه. run منډه. don't run منډه مه وهه. منډه مه وهه. excuse بهنه. excuse me بخنه غواړم. بخنه غواړم. feel محسوس. feel this دا محسوس کړه. دا محسوس کړه. follow تعقیب. follow me ما تعقیب کړئ. ما تعقیب کړئ. us مونږ. follow us مونږ تعقیب کړئ. مونږ تعقیب کړئ. forget هیر کړه. forget it دا هیر کړه. دا هیر کړه. job نوکری. get a job نوکری ترلاسه کړه. نوکری ترلاسه کړه. ready چمتو.
get ready, چمتو شه چمتو شه. go ځه go get it, ځه دا ترلاسه کړه ځه دا ترلاسه کړه. inside دننه go inside دننه ځه دننه ځه. grape ونیسه grape date دغه ونیسه دغه ونیسه. this دا grape this دا ونیسه دا ونیسه. hands لاسونه hands up لاسونه وکاږه لاسونه وکاږه. some لږ هیپ some لږ واخله لږ واخله. old بوډا he is old هغه بوډا دی هغه بوډا دی. here دلته here I am زه دلته یم زه دلته یم. good luck ښه بخت ښه بخت. cool down حوصله کوه حوصله کوه. chill out په آرام شه په آرام شه. be seated کینئ کینئ. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.